اسلامي امارات د مالی محترم وزارت ټول وزارتونو ته د عوایدو په برخه کې ټارګټ ورکوي او هغه ورکوي یو حد ورته ټاکي چې دومره تاسې باید په دغه روبه کې دومره عواید ولري. په دغه وروستۍ روبه کې کوم معلومات موږ ته رسېدلي دي، ځینې وزارتونه ډېر فوق العاده کار کړی دی، یعنې د خپل هغه حد او ټارګټ ته چې وزارت مالیه ورته ټاکلي وي هغه بیا په بودیجه باندې ډېر مثبت اثر کوي، لیکنه دغه وزارتخانې او دغه ادارې ډېرې په مخ تللې دي. غواړم دا یادونه دلته وکړم چې امیدواري منطقي داسې زموږ ټولې ادارې په دې اخته دي چې د اقتصاد په برخه کې له هغه څه نه چې توقع کېږي ډېر لوړ لاړ شي. په دې کې د معدنو او پټرولیم محترم وزارت له خپل حده ډېر وړاندې تللی ښه عواید ټول کړي دي. د صحت عامې وزارت ډېر ښه ځلېدلی ده، د عالي تحصیلاتو وزارت، د دفاع وزارت، همداسې د کار اجتماعي وزارت، د ریاست الوزراء محترم ریاست، د محترم دفتر ریاست، د اداره امور محترم ریاست، د ملي ستاندرد محترم ریاست، د اقتصاد وزارت، د حوادث سره د مبارزې محترم وزارت، داسې د محیط زیست محترم ریاست، د محابسو محترم ریاست، د اقوام قبایلو محترم وزارت، او د استخباراتو عمومي محترم ریاست، او د بدني تربیت او سپورت محترم ریاست، او د اتمي انرژي کمیسون. دوی هغه ادارې دي چې په دغه اخري روبه کې چې دغه درې میاشتې کېږي تر قوسه پورې دغه درېیمه روبه دلته ورته وایي، څلورمه روبه خو لا پاتې ده، د شهید شمسي له حسابه د درېیمه روبه کې له حده زیات عواید راټول کړي وو، او دغسې په کال کې له هغه ټارګېټ نه ډېر لوړ تللي چې مالیې وزارت ورکړی وو. مثلا معدن وزارت ته چې کوم ټارګېټ ورکړ شوی ده، له هغې نه دوی 90% لوړ تللي دي، 90% زیات عواید راټول کړي دي د دغه روبې کې. همداراز د صحت عامې محترم وزارت چې ده 14% لوړ عواید راټول کړي دي، د عالي تحصیلاتو محترم وزارت 18% لوړ تللی ده، د دفاع محترم وزارت 90% لوړ تللی ده، همداسې د کار امور اجتماعي محترم وزارت 40% لوړ تللی ده، او دا راز د ریاست الوزراء محترم د دفتر محترم ریاست دا 4,340% لوړ تللی ده، هغه ټارګېټ ته چې ورته ټاکل شوي وو. یعنې دوی ته دا ټاکل شوي چې دوی به په دغه روبه کې 12 میلیونه عواید راټولوي، خو هغوی 1,091 میلیونه راټول کړي دي. نو ګوره څومره تفاوت یې پیدا شو. همداسې د اداره امور 80% له خپل ټارګېټ لوړ تللی، مثلا یو ته ټارګېټ ټاکل شوی چې باید 12 میلیونه عواید دوی ولري، اوس دوی بیا 55% ته دا عواید رسولي دي، ډېر لوړ دي هغه اټکل چې مالی وزارت کړلی هغه نه لوړ. د ستاندرد ملي ادارې ته دغسې 2% لوړ تللی دي، د اقتصاد وزارت 1% لوړ تللی ده، او دا راز د حوادثو سره د مبارزې محترم وزارت 1,40% لوړ تللی ده، داسې د محیط زیست محترم ریاست هغه 23% په عوایدو کې لوړ تللی ده، یعنې بل ریاست د محابسو 11% لوړ تللی ده، د اقوام قبایلو محترم وزارت چې دغه 40% لوړ تللی ده، د استخباراتو محترم ریاست چې د 90% لوړ تللی ده، او داسې د تربیت بدني او سپورت محترم ریاست 89% له هغه کچې نه لوړ تللی چې ورته تعین شوي، او د انرژي اتومي کمیسیون چې د هغه 240% له هغه ټارګېټ نه ډېر لوړ تللی ده چې په د اخري روبه کې دوی ته ټاکل شوي. یعنې ادارات دغسې یو تقابل او مسابقه بالخیر سره لري، دغه ادارات هغه اوسې دوی ته ټارګېټونه ټاکل شوي، دا تاسې به واید دومره به حتماً موږ ته پوره کوي چې دا بودیجې ته پورهوالی راولي، دوی له دغه حد نه دومره لوړوالی کړی دی. دې نه معلومېږي چې انشاءالله ټول کارونه د توقع خلاف روان دي، او امید ورکوو هېوادوالو او دوستانو ټولو ته چې وارخطا نه شي، هر هېواد چې انقلاب کې تیر شي او جنګ کې تیر شي ستونزې هغه به وخت د مشکلاتو سره مخ وي په اقتصادي پلوه، خو دا حل کېږي. ډېر مهم شی موږ ته دا ده چې استقلال ولرو، ډېر مهم دا ده چې هېواد او خلک مو متحد وي، او د جنګ له فتنو نه بچ شوي وژغورل شوي، دا ډېره لویه خبره ده. نور مسایل انشاءالله حل کېږي، امیدوار یو چې د امانتدارۍ په دوام او د ژمنتیا او د مشهورینو د تعهد په دوام سره به دغه پاتې ستونزې چې موږ لرو دا حل کېږي. ډېر امکانات لرو، افغانستان ډېر غني هېواد ده، باید څوک ورخطا نه شي. او ځینې عمومي مصیبتونه دي چې په نړیواله سطح راغلي دي، هغه د نړیوال جال لاندې موږ هم یو. طبعاً چې ځینې هېوادونه ډېر رسېدلي دي، که هغوی 2% تاوان کوي، موږ ته 40% نتیجه کوي تاوان راوځي، ځکه موږ فقیر یو، ځپل شوي یو، خو امید شته، تعهد شته، او انشاءالله
بریا په لار ده باید موږ ټول امیدوار اوسېږو ځوانان متحد اوسېږي خپل کار او خپل مسؤلیت ته او امارت مسؤلین هم انشاءالله له خپل حد نه باید زیات متوجه سي ځکه ویجاړ او وران هېواد راپاتې او آبادۍ غواړي اخلاص غواړي خدمت غواړي الله دې ټولو ته